شر ور سر مکوا نوروائد شبیر او زیشان خواگه یاران دی د دوی د مرګتیا په علاقه کې مثال نه ملاویږي دوی هر ګران وخت کې یو بلتا ولاړی راسی ګورو دغه کم بلاوا چې د دوی مرګتیا یې ماته کړه ور سر مکوا نه خوخه وی شر پختون جار لکه دمار پیرا نن نه تخکاری چې ټکرا کې خو یا الله تمه مددگار شي تمه مددگار شي یا الله شر ور سر مکه جار لکه دمار پیرا اے چې یار ژوندې او په یار باندې به مار چې کم دې چک لګی چې دسې شل ماران ناشي او ماران پرې دې که خامار راشي کنه یارا خو چې زه ژوندې یم چې زه ژوندی یم نو ستا نه هیڅوم نشي جوړولی ها منم دې یار منم نورواحده چې ستا په شان یارانی کنه زما اچا ته ضرورت نشته اچا ته الله دې زمونږ دا یاري نه ده دا د نظره نه کي مسلمان هغه شیخ د سهار نه ونه دی لیدلی چې یا به چرته شیخ په بیا په مسله ولاړي خبره دې ټیک وکړې سهار سهار دی او زه خو یم دې غر طرف ته به چکر ولګو او دسې هغه شیخ امیر صاحب به م ولو خو زمونږ د سترګو تور دی که نه او دا خبرې نیم صحیح وکړه ځکه چې دا غریبي نه پوره کېږي نورواحده نه پوره کېږي زه چې ځو زه چې ځو انکار دی وکړو نو مسلمان پدې خو مونږه غټکار وکړو اوس په دنه مار خوړلې مارو نه مړه څه کار پتا سو بلو وکړو مار سر می په خور کو خسر وره نه مړه پدې واو مړه ته تیسې یې پرېدا زرا خو دې خو دا بس نور وای درور دا شیخ دا اوس چې زونه وخت کیږي زرا پاسه او را پاسه شینا بسم الله کوی نن نه کی ته خود د مخه د خود واه کو زما واستانی کی دا خبره زیاته دا بلم دا شینا به من په خدمت کې ګوره دا کار دی لکه خدمت کې به من خو چرته د جیب خبره وته نه لړم پیناس دا خو بس خلاص شه کړه ډیر ډیسټل شو ما چینه ویډیو لټوله نه خدا دا الکه چینه خو وای دا کورېګا چینه خو الکه دا چینه خو چا شو دا یاره خو ته ولې دا پکې سي یاره الا لکه دا خو خزانه ده ورګه چا خپل مرګري پم خبر کم چا خو خوشاله شي کنو اشینا د وبو سره وبو شو مری می وچ شوی ده مری را به شي مړه ده ته خو تاسو په تین د کوم روان ده لکه وبو وبو لکه وبو شي نه مری می وچ شوی ده سلا زونه وي خوش خبري وري ها چا چینه ته تر مو بوله کنو ها هغه وچ شو د مسلمان د خدای خزانه پکې پرته ده خدای چا چا دا څه پرشته او کنو د کانو بوټوم وګونه ګوره پاچینه کی دنه دا یاره ما که څه غو کنا مسلمانانه مې کړو په کیش دې مرګ له په سما په کندو کې پروت دا کندو په کې دې کندو رو وای شي نه خو له دې نه سم وسې دس چل خبر وسو یو خو چې دنه څو خبر نشي بل دس چل بو کې چې لاړ بشي کور ته شي نه شي براواله سید او د کشې سره به سخوراک مرا کوم راوړي خیال لشته ولې کتیاري شي خیال لري چکر
څوک راځي دا تاسو نه کوي څه کوي یار وځل کې راغلی وای مرګ ماړه خو ته شیر او رسو ته بیغمه شې ته بیغمه شې ځکه نه ازو ورځه سبا بر شې سړیا چار لکه د مار د خزانه پیری یا الله شکر دې یا الله چې سمې چې د امریکن دی ډالری به کې پراتی کنه بلک سات کی بٹی زیڑی والو ہاں خیر سرا واس پہ دیو خیر کتا خایو واس چپشا کنو چپشا اخونا بندہ کدی والو نو بالو این رشتہ آنا بودو واحدا دا موقع کدی دا لاس نلاڑا نو بیا با من گولی مروڑی اوه موقع دا راش شبیر خواسیم تل بازار تا او زیشان دل تا ده یو دستی و باسا او چی شبیر راشی بیا دا غصر او گورا او دا خزانه دا پخپل لاس که والا مزی با که مزی انتظار مکو او پاسا زیشانه که تا خزانه ستا لاس لرالا تا خوبا مالا مال شی مالا مال او شینا خواسیم بازار تا تلی نورواحید زما دا گس لاس کارده دا گس لاس ورزه پی لکه نورواحیدا دا شینا پتا نلگی دیره ناوخته کو را بشی پلا را بایه پرده لگه تیاره باتم شی باشی و آقا باتم را ورسی تیک دا دا خبره دی تیک دا الکه نور وایدا په دې شي کې ګولې د جنه چته و مينه ولې نن خو مې دا اړوي چې پرشتي ادا ګولې و چلاو الکه نور وایدا ته خو زما رورې ته خو زما مرګره دا شیخ وکا چې ته پرشتي مې ونه ولې او کنه زشانه ما مو اپ کا رورا ز ډیر مجبور یم ز د لالچ په نشک یم اوې د دې خزانه د پاره او د دې سرو د پاره که دیر رونه قربان شی او دیر مرگر قربان شی نو ماتا افسوس نشته نشته افسوس جار لکه دا مار پیری دا یو سیکتا کوما او بیا با دا بلغم کوم دا خیر سرا خیر کشیم شیم ولم رو را پښو د خیره سره چې مرګري کارو کې د خیره الکندر وایدا سامان نه کښې ما شي مراوړ خوراک نه مراوړ ادي شان نه کاری را نشان ته سه دغه چینې پور ورغلې بل چینې پور راځي وبس کی ها تیار لګې دن ګرا کار نه شروع کوم کار شروع کوم بس پلان مې وته جوړ کړل د خیره سره دا چې مراد مسلمان نه خدای دې ماته د ویل سل فرزانه پرت مې دې دې شینه مړه قلار شه دې شینه دې شه ته ما خل یاره مرتا د پدنه د دې شینه خلاف یم یاره خلاف یم د دینه کنه وای د قرار شه دې شینه مړه د نقصان شه د قرار شه قرار شه دینه شبیره نن مزره غواړي چې دا نقصان وکم چار لکه د مار پیرا داس چل کوم چې د خوراک مراک ته ول خلم او تیاره بشي بیا وسی ماغه چې نه ماته معلومه ده او ټول مال نه په پاپې را چا پیرا کپ ا د دنیا لاله چخه واګه یاران دې را باندې تخته کړو تخته لاس بلوه ا
خزانه الله پاک تعالی درکړه او مزیب په مرګری کوي توره به لالا وهي او نړۍ به عبدالله وهي راشه په دې بوتلو کو ته زهر واچوه او قصه یې ختمه کړه او مړ کوی او د دې خزانې نه لته چاپېره کړه او د دنیا عیش پرې کوه. د دې دنیا هر شی فانی دی، په دغه فانی شیزونو کې دغه خزانه هم وه. د دنیا مال دولت د شر او فساد اولنۍ ذریعه ده. خپلې خوږې رشتې مال دولت پسې مه ختموئ. د دنیا لالچ زموږ آخرت هم بربادولی شي. مزید دې قسم ویډیوز کتو د پاره زموږ یوټیوب چینل سواد کے پی کے وائن ضرور سبسکرائب کړئ او د گھنٹې نشان هم دباو کړئ. سواد کے وی کے وائنز شاپنگ سینٹر نا تاسو تر لاسه کولای شئ ہر قسم ڈیکوریشن سامان، ہر قسم گفٹس. پتہ یاد ساتئی، اکبر جان پلازا، چنار بابا، خواجہ خیلہ، سواد. نو مرګرو، کم خلک چې خواهش لري زموږ د خاګو په ذریعه خپل کاروبار پروموټ کول غواړي یا خپل اډورټایزمنټ کول غواړي، نو بالکل په دې واتس اپ باندې زموږ سره رابطه کولی شي. او زما پینس ته کم مرګري چې موږ خوښي لازمي زموږ د دکان ته یو چکر راولګوئ. دلته کې به گپ شپ نه کوو، ملاقات به هم کېږي. موږ به ستاسو انتظار کوو. دغه زموږ واتس اپ نمبر دی. د لوی الله پامه. Thank you.